السلام علیکم زیګتونکو زویم ساسو هوش شاه خان یو پیر بیا تاسو هر کله وام د خپل پروگرام ماده پته ده په نوی قص کې په نوی ځای کې نور خلکو سره نور انټرېستنګ سوالونو ټاپک سره نن چې موږ چرته کې راغلی یو د دې سیکاوس یونیورسيټي پېښور دلته کې به موږ ګرځو سټوډنټان سره خبرې ترې کوو غب شپ لګو دغه پرسنل لایف نه بده پوښتنه کوو دغه فیوچر پلانینګ ته پوښتنه کوو دغه د پاسټ نمبر یا سیریز یا ته پوښتنه کوو او د اخر کې به چې کوم دغه کامن سنس ځکه ولا موږ کوشش کوو نو راځي ما سره لګي کوو سیکاوس یونیورسيټي کې د سټوډنټانو کانفیډنس لیول چیک کوو دغه کامن سنس جج کوو راځي ما سره ځي ذکر دوم زمو سروز دلګي سیکاوس یونیورسيټي خاصه غو نظرمه ولاړ درازه دي سر خبري کوم السلام علیکم سر السلام علیکم جی نام سر سر بلن خان جی سر بلن خان څه کوي زه ارکیټیکچر کوم جی زما فائنل سیمسٹر دی جی 10 سیمسٹر زما روان دی او دلته ارکیټیکچر کوم سیکاوس یونیورسيټي نه جی سر شو زه تاسو ته پوښتنه کوم چې ارکیټیکچر ولې کوي ارکیټیکچر زده لپاره کوم جی چې دا کم زمنګ کم خولېواله دی د کی پی کی کې چې کم روان دی جی لکه کم اول نه دی نو د دې د خولېواله لپاره زمنګ زیات تر ضرورت دی د ارکیټیکچر سټوډنټس لپاره ارکیټیکچر چې کم انجینیرینګ دی ځکه چې دا کم بلډینګز جوړیږي نو هغه پراپرلی جوړ شي جی لکم چې لکه مطلب اوس اربن پلانینګ تاسو ته خبرو کم جی دا کم سلمز جوړ شي دی دا یو لکه څنګه هیتا بټ ټاون جوړ شو دا سی ټاون سټول جوړ شي دا غي د وجې بد ټول موږ کی پی کی خولې شي جی صحیح شو لو سقس مې بلډینګ کو تاسو ډیزاین کول خوخي زمونږ داسې وی چې کم کریټیو بلډینګز وی بالکل سټریټ نه وی چې یو دغه یو فنکشن وایز هغه صحیح وی کنه زیات تر بلډینګز زمونږ ګورو جوړ شي وی یو شی د پر جوړ شي لکه مثال ور کم په زمونږ کی پی کی کې د ډینز پلازا جوړ شو جی اوس هغه فنکشن وایز ټیک نه ده هغه نه یوز کیږي کنه نو داسې بلډینګز جوړ شي چې هغه بیا په فیوچر کې زمونږ په کاروم راتلی شي او هغه نمونږ فائدہ ماغستې شو جی خاله سي تاسو ګب شپ دې ځخون په اخر کې تاسو کومن سنس جج کول لپاره یو کوشن به درکوم لکه کومن سنس ورکې یوز کوي صحیح ده د پیپل یو ونه ده صحیح ده دا غې دلاندې یو ډون ولاړ دی یو کون ولاړ دی یو چاړه ولاړ دی صحیح شولو دا غې نه یو امر پرې وتلو صحیح ده هغه چې امر پرې وتلو په لاره وسوک راخلي دا غې نه ټول نه ول بچاړه رالی زه صحیح شو جواب کوم غلط خو یعنی پروگرام په اخر کې تاسو سوال جواب ملو شي د سر ازه ما سره مخکې دلګي په سیکاوس یونیورسيټي کې نور لکان او خلکو چې کوم دي کومن سنس جج کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام نام سر توصیف احمد توصیف احمد څه کوي سیول انجینرینګ سیول انجینرینګ کوم ځای ته تعلق ساتي شانګلي سر دلو ساتم شانګلي راځه خسته غونډه کې سوای شانګلي او شانګلي ټوله خسته خسته بیا هم سپیشلټی څه خوراک کې لباس کې شانګلي داسې خاص سپیشلټی نشي چې موږ دلته داسې دغه نه دی پروایډ شي موږ صحیح شو شانګلم خو خدای کو په خبرم خو خدای په خبر خپل بځای دی او شانګله خپل بځای دی په خبر په والی سر بداسته دغه ما وې څه چې می زګر تر غون شي وې دي ټول می زړه سر تر غون شي وې دي کلی او کوڅه او پسې ملټوي خلکا خولي خو بس ټولم په خور تر غون شي وې دي زبردست زیات خوند یو کله دنه لور د وای چې غانو بغیر شوق ساتي بالکل ساتم بالکل چا غانې ډېر اورې غانې اورم د هارون باچا غانې اورم کو د هارون باچا زما کتون کې کوم ډېر شي خلک چې دغه به هارون باچا ډېر زیات خوخي کو زما کتون کې چا د هارون باچا یو غانو وای ارم باچا هو دا غنم بدوم دار ته یاد ده چې د تور غرو په سر مې کله لکه په شور کې وته وایو دا سینې شم بیره د تور غرو په سر مې کله د جانان دې سنره نره باران دې باران سنره نره باران دې خزه او کې بخیر کې تاسو کوم سنس ولې سوال لري څه شو خپل کوم سنس په بګل کې کې لوجیک یوز کوي څه شو نو هغه څه شي چې کله باران لاندې راځي نو هغه به راځي چې باران لاندې راځي هغه به راځي یا داغه دغه ای واټر وی پر دینو نه جواب غلط خواني پروگرام بخره کې تاسو سوال جواب نه ډیر من د سر از ماسر مکه دلته کې نو سټون ټاون سر سیکاوس یونیورسيټي خلکو سره خبرې ترې کوم السلام علیکم سر وعلیکم السلام نو سر نصیر امین نصیر امین څه کوي نصیر امین ټلیکوم انجینرینګ ټلیکوم انجینرینګ چرته کې تعلق ساتي د ملکن درګي ملکن درګي ملکن درګي د خاص خوند کې سوای خاص هم ته خو سات بس دا چې پاور سپلای پاور هاوسز پکې دي دوه درې صحیح شو نسیر امین مخ کې څنګه نن 10-15 سال بعد ځان چرته نه بس هر سړی ځان خزه کې کیلي د غواړي تاسو بس له دای سر مانی زمار مان بس پی ٹی سی ایل پی ٹی سی ایل وای پی ٹی سی ایل گورنمنت جاب خخ صحیح شو لکه مان چې کوم دی په گورنمنت جاب باندې فوکس دی دل نه ورته نسیر امین چې کوم دی په فارغ ټایم کې کینی سګي فیسبوک غازه دین علاوه نور غانو بغیر شوق ساته نه غانو شوق نه لرم بس لو باندې سر مان دی
زړه ما نه فرمانونه ډيري زبیا یو داس ارمان تاسو چې پوره شي ته ما ژوند بچ کم نه جوړ شي هر سړی ځان فیمس کته غوړی چې ځان یو فیمس پرسنلټی جوړږي او د دې لپاره هغه کوشش کوي او دا غوړي لپاره هر څه کوي صحیح شول تاسو څنګه خبرو کې هر انسان وایي زه فیمس شم صحیح شول مشهور شم خو په سپیسیفیک فیلډ هر انسان باید فیمس کېدل غواړي زه کوم نو زه شو بیس کې یو انسان به هغه وایي چې په سیریز کې تاسو پر څه کې فیمس کېدل غواړي زما خپل فیلډ کې ټیلیکوم ټیلیکوم کې صحیح شو لکه تاسو وایي چې یو ورځ براشي پورې دنیا کې نسیر امین چې کوم دی فیمس شي ټیلیکوم هغه کې آخر کې تاسو زه کوم سنس والے سوال درنه کوم صحیح شو لکه کې سنس په یوز کې صحیح شو چائنیز چکن میں بگس لاس پائیں چمچ ہے تاوی چینی ہلکی پک اپ کے صحیح شولو امریکن چکن میں پخی لاس مطلب چائنیز چکن میں گس طرف تے تاوی صحیح شولو اور چائنیز چکن میں چینی چکل ہلکی ناگی خی طرف تے گئی مطلب چمچ خی طرف تے سی اڑ گئی دا ولے ولے تے دیکھو خاص وجہ نہیں کی دے تاسو جواب یا تو کڑے یا خی لاس تو کڑے کار خواگا کی صحیح ساز جواب چې کوم دی صحیح وو د سر راځي ماستر مخ ډېر مان تاسو ګپ شپ ډېر زیات خونو ګر دې سر راځي ماستر مخ دې لکه نور شو انټاور سره خبرې درې السلام علیکم سر وعلیکم السلام په لکه مراد دوی سترګې ډېر زیات خسته دي ماشاءالله ځان ته خپل ماشاءالله وای بس څوک نه وای نو خپل ځان ته پهل پکار دي کنه زمونږ به ته ماشاءالله وای نام سره زهیب خان زهیب خان څه کوي زهیب خان الیکټریک انجینر کوي زهیب خان فیشن سره سم هرته لگاو دي فیشن او ماډلینګ سره هم ډېر شوق ده چرته ماډلینګ هم کړی کړم نه روخ سپور خو چې کله لګون ته کوم ته رامپ واک باندې لګ اگر راشه صحیح نه یا کته کې داسې دین باندې لګون ته کوم ماډلینګ داسې کې نه راشه واو زبردست امید لرم کتون کو بس اوس ماډلینګ چې کوم رامپ واک خوښ شي دلته ورته اکټینګ سره سم راته لګاو دے اکټینګ سره بس شوق شته د چا اکټینګ ډیر زیات خو اکشن رومانټیک فنی څنګه اکشن هم بس خو خو رومانس هم خو اچھا اکشن کې د ډایلاګ وای اکشن کې د ډایلاګ وایم په رومانس کې برته وایم اوکے رومانس کې وای هم تو بیتے ہیں کہ یہاں پر بیٹھ سکے تمہیں دیکھ سکے تمہیں برداشت کر سکے لیکن ایک بات ہے چترمو کی جو ہمیں جینے نہیں دیتی وہ ہے پاروں کی یاد بس اتنا زبردست زبردست دا خوش شول شاہ رخ خان ڈائیلاگ خپل سره سي ډایلاګ یا سي بینګ رومانټیک پرم لا بیل هل د انجینرینګ نه پاره شوې نه ول دغه فیلډ لا دغه شوې نه زهنه مړ نه ملګه کنسنټریټ کړنه نه کنه از صحیح شول اوکے تاسو اوس په اخر کې کامن سنس ول سوال کوم صحیح شول د پیپل یو ونه دا صحیح ده داګه دلاند یو چاړه ولاړ دی صحیح شول یو ړوند ولاړ دی او یو کون ولاړ دی صحیح ده دغه نه یو امر پرې وتلو صحیح شول نو پهله به سوګ راخلی پهله به چاړه رالې جواب غلط خو نه پروگرام پخره کې تاسو سره سوال جواب ملاو شي ډیره مې تاسو ګپ شپ ډیر زیات خوند وکړلو د سر راځي ما سر مخ کې لیکن نو خو څه خبره تر ګپ شپ لګو نو کته موږ سره وسې کوم دي سی کوس یونیورسيټي وایس چانسلر ولارد دی ریاض خټه راځي چې هغه سره خبره تر ګپ شپ لګو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر در تو چې تاسو چې کوم دي بچپن تاسو خو اکچولی ډیر زیات سیریس پرسنالټی د پروگرام لګو دي کې هغه ګپ شپ باندې بحث باندې تاسو سوال کوم سر تاسو کې سټوډنټ وې صحیح ده تاسو څنګه سټوډنټ وې بچو زه خو دا سټوډنټ وم چې آی واز سیکنډ ټو نن زه چرته دویم نمبر نه ایم راغلی خپل جون کې همیشه به نمبر ون وم ما خپل جون کې ګولډ میډل ما اخیسته او پرزیدنت پاکستان ایوارډ می ما اخیسته زبردست اور دین اوا تاسو په چې کوم دی هر وخت سټوډیوس هغه ټایپ ما شو می تاسو زه سټوډیوس مو ما زه سوشل مو ما دوستانو او ما د هر کار د پر خپل وختو اوکے سر سر هر انسان دا سی وی چې لکه کوم انسان سټڈی کوي یا گپ شپ اور دا سی فن مزه کارونه کې نغمه کې خه مقام ته نشي رسیدلی تاسو هغه خلکو ته بس میسج ورکول غواړي چې لکه صرف سټڈی کې درس نه دی دا غلطه خبره ده چې کوم الکان وران وی هغه ډیر انټیلیجنټ هم وی ما کتلې دي چې کوم الکان هر وخت سټڈی کوي هغه نه اس نه جوړي یا بیمار شي زه نه بیمار شي هر وخت سټڈی نه دی پکار هغه سره سپورټس نور سي جوړه حکومت دی کله کله د ځوانانو حق دی دلته هم سټوډنټان چې کله شور نه کوي او څه چل دي تاسو خو ځوانان خلک په کار دي لګ دي شور خو په کار دي صحیح شو مستی د دوی ځوانانو حق ته خر مستی حق نه دي نو ځکه ته څنګه سرویس دلګې د سی کوس یونیورسيټي بل هانسم کو نه ګل کو لاړ درځي سر خبرې ترې کو د کامن سنس جج کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام نام سر اپکا نوم زما زین تنویر دی زدلته د 10th سمستر سټوډنټ ام اوکے تنویر تاسو له پښتو درځي او بالکل لګ لګ درځي نو پښتو کې سر خبرې کو ګردو کې بس زبا اردو کی خبر ہے کم یار اردو کے لگ کمفرٹیبل ہیں چلے ٹھیک ہے ہم ان سے اردو میں بات کرے تھے پشتو میں کمفرٹیبل نہیں فیل کرتے
سے پہلے تو آپ ماشاء اللہ سے بہت زیادہ ہینڈسم ہیں، تو یہ ہائٹ جو ہے ابھی میں آپ کے مقابلے میں بہت زیادہ وہ کم دکھتا ہوں گا. سر یہ آپ کی ہائٹ جو ہے یہ بچپن سے رہی ہے؟ نہیں بچپن سے تو نہیں آبویسلی، لیکن میں نے 8th 9th کلاس میں کافی ہائٹ نکال لی تھی. وہی میں وہی پوچھنا چاہ رہا تھا. اور لڑکے تنگ کرتے ہوتے تھے کیا آپ کو؟ مجھے میٹرک کلاس میں میں لمبو کے نام سے مشہور تھا، لیکن جب فرسٹ ایئر میں آیا تھا تو پھر میرے ساتھ کافی لمبے لڑکے آ گئے تھے، تو پھر ہم برابر ہو چکے تھے. اچھا ٹھیک ہے. اور جو آپ کا نام ہے لمبو، یہ ابھی تک چلتا جا رہا ہے آپ کے ساتھ کہ نہیں؟ اب نہیں چلتا، اب یونیورسٹی میں آ گئے ہو تو اب کافی ہائٹڈ لڑکے ہیں ادھر. ٹھیک ہے سر، آپ کا لگتا ہے کہ فیشن کے ساتھ آپ کا کافی لگاؤ ہے، اسٹائل کے ساتھ، تو کس حد تک آپ کا لگاؤ ہے اور کس طرح کے فیشن آپ کو اچھا لگتا ہے؟ یار فیشن میں تو مجھے شوق اتنا نہیں ہے، لیکن چلیں جو بھی آج کل نئی جینزز کے اسٹائل آتے ہیں، نئے شرٹس آتے ہیں، تو میرا وہی شوق ہوتا ہے کہ انسان نیا اسٹائل اڈاپٹ کر سکے، لیکن فیشن انڈسٹری میں میرا کوئی اتنا شوق نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. زین آپ کیا چیز بہت زیادہ پسند کرتے ہیں؟ یار مجھے اپنی فیلڈ سے کافی لگا ہوا ہے، آرکیٹیکچر کا میں اسٹوڈنٹ ہوں، تو مجھے نارملی اسکیچنگ اور ڈیزائننگ وغیرہ کا کافی شوق ہے، تو میں اپنی فیلڈ کے کاموں میں ذرا شوق سے کام کرتا ہوں. اور اس فیلڈ میں آپ کسی سے انسپائرڈ ہیں کیا؟ بالکل، جتنی بھی آپ ماڈرن بلڈنگس وغیرہ دیکھ لیتے ہیں، انٹیریئر ڈیزائنس دیکھتے ہیں، میں نارملی ماڈرن ڈیزائن سے کافی انسپائر ہوا کرتا ہوں. سر سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ جب بارش ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جب بارش نیچے آتی ہے تو کون سی چیز اوپر چلی جاتی ہے؟ بارش جب نیچے آتی ہے کون سی چیز اوپر چلی جاتی ہے؟ یار کچھ نہیں، بارش میرے تو خیال سے کچھ نہیں جاتا اوپر. چلے ٹھیک ہے، آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. سر رازی ماں سرما کی دل لیکن اور خبر خبر ہے تیری کو اور گپ شپ لگو ماں سر رازی جی. السلام علیکم سر. سلام. نام سر محمد عمر. اوکے تاس شو سر کے بدلتا ز فائنل اسٹوڈنٹ مارکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ. اوکے سما تاس سوال ہے سیکوس یونیورسٹی کم کم چیز زیادہ وقت ہے؟ لما سیکوس یونیورسٹی کے پدے دا خوش ہے زمون ڈپارٹمنٹ کے انٹریکشن اور دغدر زیادہ ہے باقی بنون پر نسبت. سر دین بات جمع صاحب سنے کامن سینس والے سوال ہے صحیح چلو کہ چائنیز کے لب کپ کی چکن چینی ہلکی ناگی گس طرف سے چمچتا ہوئی صحیح چلو امریکن شکل کی ناگی خی طرف سے چمچتا ہوئی دیکھے سر جواب کی لاجک سے کی دیشی دا سائیکولوجیکلی اگر تخپل پرابلم کی دیشی دکہ چھ سو خلق دا سے وہی چھ دا بیڈ یو سر تو دے طرف تو دیکھی کی پدے بل سائیڈ منے اور سب بیڈ تا پدے بل سائیڈ دیکھی کی دا سائیکولوجیکلی پرابلم صحیح شلو کے جواب صاحب صحیح خونو پروگرام پاخر کے تاسے جواب ملاو شی دیر من دے سر از ما سر ما کی لیکن نور خلق سر خبر ہے تیری کو گپ شپ لگو ما سر از جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. نام سر منصور جی. منسوخ آؤ جی آؤ. منسوخ سے مطلب دے منصور جی منصور. اوکے منصور سے مطلب دے مدد کرے شوے مدد کرے شوے خاص صحیح شول. اوکے چا سر جی مدد کرے گی منصور دار تو اج بزرا ونم سر مان دے خاص خاص ارمان نشتا دا سنگ دون غم گٹ لڑے رے زیادہ اوکے پیسے من دے زیادہ گٹ آؤ جی آؤ صحیح شول سے خلے کوئی چھ کم نے پیسے چکم نے ہی سویل یونی چیز لگن ہے پیسے پیسے بند خلق سکی وہ پیسے ان ہر انسان چکم نے پتہ لگے جب انسان سن ابو کے پیسے چکم نے ہر انسان نے اچھا انگریزوں میں گنمنی میکس دہانی گو زبردست خاصا کوٹا سن میر گو. اوکے زبردست سب خاصا کوٹ ول دل نہ بدل منصور خان جی منصور شاہ منصور شاہ چتن تعلق ساتھی شانگلی نا شانگلی نا شانگلی تے سخا خود نے کسو ہے شانگلی چ ڈیر خزے دے ٹورسٹ لیا سڑے خزے دے موسم پہ گڑی رکھا بھی گرمی لیا سر وہ اور بگم ڈر کی گی ڈر خا خلا گرے صحیح شو منصور منصور شاہ در تو بس سیکاس یونیورسٹی کے بس چینج کول غاڑے سیکاس یونیورسٹی کے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز دونی سب سبق دے نور پاکستان ایکسٹرا سا دغنش تے سر گرمیاں نے چار سٹوڈنٹاں دا پاری سب پارٹیز مارٹیز یا سر نور صدا کوئی خاص پگی نشا اخر حساب سن ما کون سنس والے سوال دے صحیح شو پیپل یو ورن دا دغ دلان دے چاڑا والا لے یو گنگے والا لے صحیح شو لو ایو کون والا لے صحیح شو لو یو چاڑا دی اڑون دی یو کون دے صحیح شو لو ام راپری ہوتا لو صحیح نا نو پہلے بے سوک رکھ لی چاڑا جواب ہم غلط تو خیانی پروگرام پاکھرے کی اتاس دے سوال جواب ملا دیر مانے دے سر آزے ماسر مکی دلے کے نو خیر کو سر خبر ہے تیری کو گپ شپ بولے گا. اسلام علیکم سر. سلام. نام سر جی سلامت شاہ. سلامت شاہ سلامت شاہ سا کی دلتا
I'm a student. That's a student here. Architecture. The خپل شوق راغلی و. Definitely. تاسو ما کامن سنس ولې سوال دی. صحیح شلو. کله چې باران لاندې راځي نو څه شي برشي. کامن سنس ولې سوال دی کله باران لاندې راځي کته راځي. صحیح شلو. نو هغه کوم شي چې برشي بیا. امبريلاس. زبردست تاسو جواب صحیح و دې سره راځي تاسو وايي انسان دې سوال جواب صحیح راغلو. زموږ چې وایي چې سیکاس یونیورسيټي فیشنبل او ډیسی مونږ جنیو ولاړ راځي سره خبرې تیرې کوو. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. پښتو درځي؟ او راځي. اردو کی خبرې کو پښتو کی خبرې کو؟ اردو. سر ٹھیک ہے ہم ان سے اردو میں بات کر لیتے ہیں. تو نام کیا ہے آپ کا؟ جویریا. جویریا یہاں پہ کیا کرتی ہے؟ میں ٹیلی کام اسٹوڈنٹ ہوں. ٹیلی کام کیوں اس سے پہلے کیا کیا ہوا ہے آپ نے؟ میں نے اس سے پہلے ویسٹ منسٹر سے اپنا ایف اے کمپلیٹ کیا. اوکے. ویسے لڑکیاں اس طرف اتنی زیادہ نہیں آتی ہوتی ہیں نہیں ٹیلی کام کی سائڈ پہ؟ ہوتی ہیں لیکن اگر وہ فیلڈ ورک کرنے میں کمفرٹیبل ہیں تو آتی ہیں آبویسلی. اچھا ٹھیک ہے. آپ کے آنے کی کوئی وجہ مطلب اسپیسیفک کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اسپیسیفکلی مجھے پروگرامنگ زیادہ پسند ہے اس لیے. اچھا ٹھیک ہے. ویسے پروگرامنگ اور اس پہ لڑکیوں کے دھیان اور انٹرسٹ کافی کم ہوتا ہے. لڑکیاں موسٹلی ڈیزائننگ اور میڈیکل کی سائڈ پہ جاتی ہوتی ہے. تو آپ کیا بچپن سے اس طرح پروگرامنگ اور اس طرح؟ ہاں مجھے بچپن سے زیادہ پسند ہے. مجھے میڈیکل وغیرہ کے فیلڈس نہیں پسند. اچھا ٹھیک ہے. کمپیوٹر کی آپ کو مطلب بچپن میں جو لڑکیوں کے ساتھ اسپیشلی یہ پرابلمس بہت ہوتی ہیں کیونکہ کمپیوٹر کی اتنی خاص سمجھ نہیں آتی ہوتی. تو آپ کو آتی تھی کیا؟ ہاں جی بالکل آتی تھی. ونڈوز کرنی آتی آپ کو؟ ہاں تو آتی ہوگی اوبویسلی. پہلے کی بات کہہ رہے ہو جب 7th 8th 9th کی؟ ہاں تب بھی آتی تھی. آتی ہوتی تھی. اچھا ٹھیک ہے. اوکے آپ کے ساتھ بات کر کے بہت اچھا لگا. ابھی کامن سینس کا سوال کریں گے آپ سے ٹھیک ہے نا. ایک پیپل کا درخت ہے ٹھیک ہے. اس کے نیچے ایک بہرا کڑا ہوا ہے ٹھیک ہے. ایک آندھا کڑا ہوا ہے ٹھیک ہے. اور ایک گونگا کڑا ہوا ہے ٹھیک ہے. یو چھاڑا یو ڈو یو کن صحیح چلو. اور اس درخت سے آم گر جاتا ہے ٹھیک ہے نا. تو پہلے کون اٹھائے گا آم کو؟ جو گونگا ہوگا وہ اٹھائے گا. جواب آپ کا غلط ہے. یعنی آپ پروگرام پاخیر کی طرف سے سوال جواب ملوشی مجھ سے وسیع بلے لگ بلاڑے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. نام سر؟ دولت خان. دولت خان. اچھا دولت خان. تو آپ کے پاس پیسے پختو درزی؟ اوکے. تو سر ہو یا پیسے ڈیر زیادہ دولت خان؟ نا خبر میں نہیں. بس پشتون نیم دس سر. یو دولت دولت چلو. یو خان خان چلو. سر پیسہ پیسے بھیا پاکٹ میں سر سونے دو جب کے میرا سلام دے. کیسے دار تو ہے پاکٹ منی تو بس ہی حساب ملا بھی گی منلی بیس منلی بیس سنرتے ملا بھی گی 8000 اور زیادہ تا سو بس ون خپل پاکٹ منی سپینڈ کرے ایونٹ سو لگا ارگنائز منی ایونٹ ارگنائز کول ارگنائز کول خپل پیسہ لگا ہے سر خپل ہم لگو فنڈ مرضی نو ائی سو. اوکے زیادہ تا سو پیسے پر منتھلی سا سو کم پاکٹ منی 8000 تا سو ملا بھی گی صحیح دا. اگر زیادہ تا سو کم چیز بن رہی سپینڈ کر سکھ لگی سیکریٹو بانی سوک موبائل کارڈز بانی سوک پہ خوراک پانی زما کو تو زما خو عام سے خوراک اوور سٹریوڈنگ کی تو سا سو داسی سرنگ زما مو خوراک مانی داسی خوراک میں سے زیادہ خوخی برگرز برگر لائک فاسٹ فوڈ ریز از شوق ستے کوکنگ پخپل درزی کوکنگ لگ لگ سشیز رل پخپل درزی بریانی بریانی ایز اے صحیح شول. اوکے تاسو گپ شپ ریز اخر اخر کامن سنس ول سوال دنه کوم سینم سوال زما تاسو نه چائنیز چکل چینی ہلکی کپ کے صحیح شول اگے گس طرف چمچ تا وئی صحیح شول امریکن شکل چینی ہلکی اگے خی طرف چمچ تا وئی وجہ سے کی دیشی وجہ ام یو د دوانو سر چینی ہلکی گی گس طرف نہ تاو کی خی طرف نہ تاو کی دوانو سر چینی مین دا خدا دے چینی ہلکول دی کہ چاہے تاسو گس طرف نہ زبر احساس جواب نے صحیح رکھ ڈیرے من جی اس کی داس چلی کم شزن کم لوجک وغیرہ یوز کے ولنی نو پاگے کی منگے پزور ز بڑے سے کہ لوجک یوز کو کامن سینس یوز کو اور کم شز کی چنگ تے نہیں یوز کے ولن باقی بھی یوز کو اپ کم کی یوز کے ولن باقی نہیں یوز کو ڈیرے من جی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. نام سر؟ فیصل امان. فیصل امان سر تے کین تعلق ساتھی؟ کوہاٹ نیم جی. اوکے کوہاٹ نہ کوہاٹ دا کوہاٹ پھل ز بڑے سے نا. او بالکل کوہاٹ کے دو ڈیفرنٹ جبے کا مطلب پختو مل کی جی او انکم تاسولا هنکور دغه غجب بیا هم پختو هنکو چې مکس یاغ شانته کې شي او بالکل ال د کوارت کې لګه مطلب میجورټی چې دغه نه خټک خټک تی لګه او ما غوډل ته په خبر کې ډیر وخت یې کو نو ال د اکسنت مو زکو سید اور خټک تاسو خټک او جی خټک شو تاسو جو زمو سره خبرې کې تاسو کم سوال کوم جواب تاسو نه کوارت والا جواب کرا کوي خپل جواب کې او بالکل سید سید باقي خو بخل او وې ولې خبرې چې زمو کې تعالی ور په جواب کې جواب راکوي صحیح شلو تر دې بس ربا نیم سار ماندې پزړو خو مودا سی هر یو یو ینګ سی ډیر ارمان نه خامخا یو
وزرونه ډیر ارمن ډیر هر چا خپل لکه مطلب ډیر ارمن نه کنه نو داسې لکه مطلب اوس زمونږ ایجوکیشن او د دینه بعد چې مشکم لکه مطلب فیوچر دی او کوم چې کرم خامخ لکه مایند کې یار خ جاب بی او خ سټیټ اسی لکه نو دا خبري او کې تاسو چې کومه تعلیم حاصل کړه ایجوکیشن بیسټ ډیگریز ماستر ډیگریز سره ملاوي شته صحیح شلو پاکستان ته بس تاسو یار سره څه فائدہ او سره یو فائدہ ملاويږي اصل کے نن سبا چکم یوتھ تے کنا لگا مطلب دو مائنڈ سیٹ دا سے جوڑ دی لگا مطلب اس دل تک 99% دل تک سٹوڈنٹاں دی کنا دو مائنڈ دا جوڑی چیز او انجینئر ڈگری والا من چر تے باہر لڑ چما او مطلب ال تجرب کن دے بارے کی بھی پاکستان بارے کی سوچ سوچم نہ کی صحیح شلو کے اخر کے سوال کم کامن سینس والا لوجیکل جواب سوال سے شلو چائنیز سیکر چیو کی چینی ہلکی صحیح شلو نا گس طرف سے چمچتا وئی صحیح شلو امریکن سیکر چینی ہلکی اگے خی طرف سے چمچتا وئی دیکھ سلو دیکھ سلاجر چی گس ترم تو تاوی کا خی طرف تو تاوی آغا یو خبر ہے انو اچھی نیو ہلکی گی صحیح شلو کے امدا سے جواب ہو اسا کی سوال زم مقصد دا جم خلو گئے ودا کٹ مسئلہ چ بکم شیس کی مکتا لوجک یوز کولی یا سنس یوز کولی کامن سنس بک یوز کولی اگے کی منے یوز کو اپ کم شیس کی چ مکتا یوز کول نہیں باقی منے یوز کو ڈیرہ من جیتا سر کم شڈی زیاد خون نکلا لو السلام علیکم سر وعلیکم السلام نام سر حیدر علی سگی ارکیٹیکچر ہے سیکوز حیدر علی ہر وقت ایسے شرمی کو کیمرے دا وجہ نا صرف اسمال سٹائل ایسے دے خیال لگا شرمیدہ ساز سٹائل دے جی لگ رہا مکی شہر دے پتہ رش ولی ہے گیر زوم کیمرے چاہتا سن ہوئی جی سے شوق لرے بس جی فیوچر کیو بہترین ارکیٹیکٹ جوڑ شو دا بہترین ارکیٹیکٹ جوڑ شو سب کہے پہ خبر تے بس فائدہ ور کے پہ خبر تا مطلب لو کاسٹ مندے مطلب ویل ڈیزائنز ور کول دی چھ سمرا باہر چکم دے مطلب ترقی یافتہ ممالک کم کل ڈیزائنس تھی اگر مطلب منگا داغے نخر ڈیزائنس پخپل پشاور کے منگا انٹروڈیوس کو اگر منگ ڈیولپ کو خاص صحیح شول اوکے سر اخری سب اساس کم سے سوال سوال صحیح شول لگن کی لاجک پکے دین لاجک سوال صحیح شول چائنیز چکل چے کے چینی ہلکی ناگو چکم دے گس طرف تے چینی چمچ تا وے صحیح شول امریکن چکل چینی سوال کے ہلکی ناگی خی طرف تا وے نا سوجے کی دیشی نو اگے ٹائم چھ کم دے کی دی شگے کلاک وائز چھ کم دے روٹیشن پر کلاک کی ویو دی اینٹی کلاک وائز ہی بس خاز صحیح شلو کے جواب کم صحیح نو پروگرام باخری کو سے سوال جواب ملاوشی نو جی کتن کو تاسو موږ نه پروگرام ماته پته ده پسې کوس نیو سی پښاور کې امید لرم تاسو به خوښ شوی زه تاسو سوال څنګه نه پروگرام کې کامن سنس کم سوالونه نو دغه جوابونه سو زمونږ نه پهلنې سوال داو چې کله باران لاندې راځي نو هغه کوم شی زی چې خبر شي د دې جواب سیمپل غوند کېو ولې کامن سنس پکې یوز کولو چترې کله چې باران لاندې راځي نو چترې بر لاړ شي دنه بازو یو بل سوال داو چې پیپل د ونی لاندې یو کون ولاړ دی یو چاړا ولاړ دی یو ډون ولاړ دی د پیپل د ونی نه یو امر اپری وتلو پہلے بے سوک رکھ لی چاہے کن بے رکھ لی چاہے چاڑا بے رکھ لی چاہے ڈن بے رکھ لی تو دے جواب داؤ چھ پیپل لون نہیں چکن دے ام خود نشی رکھ دیتا لے کنا دینا باز یہ بل آخری سوال داؤ چھ چائنیز چکن دی چائنا والا اگو جی کلا چاہو کہ چینی ہلکی ناگی چمچ گس طرف تا بھائی اور امریکن چکل چینی چینی ہلکی بچاؤ کے ناگی چمچ کئی طرف تا بھائی نو دے وجہ لاجک سے کی دیشی ڈیشی خلق پکے ڈیر زیادہ جواب چاہے سا چاہے سا د دې سیمپل خدای جواب دا چې درې مقصد دا چینی حل کول مطلب دی اسه کې دې سوال مقصد زمګه دا چې کوم شي زمګه موږ لوجیک او کوم سنس یوز کولی پاره کې موږ نه یوز کوو او پسې کې موږ نه یوز کول پکار پاره کې موږ یوز کوو نو چې دا زمګه نه پروگرام دی زمګه پروگرام ټایم ختم دل درځي خدای غیر پهل څه تاسو یو کوټ وم وای چې دا بلکې څه دا امید ساتل چې هغه بزان خکی بجای د دې چې موږ ځان خکو د دې مطلب دا څه دی چې تر خپل مخ په ځای باندې شیشه انځه موږ لپاره چې کوم دی چینج او تبدیلی چې راځي د انسان د خپل ځان ناراضي موږ نور خلکو ته امید نه لري ساتل پکار چې هغه ځان بدل کړي موږ ځان بدل کړو خپل سوچ بدل کړو خپل ذهنیت بدل کړو چې کوم دی دا چې موږ خپل غوړه دنیا بدل کړله نو امید لرم دا تاسو به څنګه پروګرام نن خوشی پسی کاس نیوز سی پېښور کې د سر زنګ د پروګرام ټایم ختم دل تر راځي نو ان شاء الله بیا به ملاویږو په نوي ځای کې د نور خلکو سره د نور انټرېسټینګ سوالونو ټاپک سره دا غیر خپل هوښ شاخال نه اجازه ورکې نو ان شاء الله بیا به ملاویږو خپل ځان خیال ساتئ اور ہم دعاگانوں کی یاد ساتھ ہے اللہ پامان